Hello viewers, راځئ چې زده کړو د انګلیش words meaning پښتو کې. viewers ویډیو کمپلیټ وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. نننی زموږ ورډ دی react. react means بیرته راګرځېدل، ځوابېدل، مدافعه کول، متقابله حمله کول یا تعامل کول. react example day. I did not expect him to react that way. I did not expect him to react that way. زما دا تمنه وه چې هغه به دا ډول غبرګون وښیي. زما دا تمنه وه چې هغه به دا ډول غبرګون وښیي. ویورس چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او شیر یې هم کړئ. Thanks for watching this video.